غزل نه مخکې یو څو شعر دي چې ځواني چې کله تېره شوه ارمان مې پسې وکړو. ځواني چې کله تېره شوه ارمان مې پسې وکړو، خبره د خفګان وه نو خفګان مې پسې وکړو. و جانان رانه ورک شوی و د خپل کلي کوڅو کې، جانان رانه ورک شوی و د خپل کلي کوڅو کې، و جومات له پسې لاړم و اعلان مې پسې وکړو. وی غم اوبه مې بیا مړه په سترګو کې شوې ډېرې، د غم اوبه مې بیا مړه په سترګو کې شوې ډېرې، و د سترګو نه روانې شوې باران مې پسې وکړو. غزل مطلع عرض دو چې زړه کې مې بس صرف یو جانان ساتلی دی، زړه کې مې بس صرف یو جانان ساتلی دی، و زخمي زړګي دپاره مې درمان ساتلی دی. و الله مې ګناهګور مه کوې زړه نه یم کمزوری، و د ښکلیو په نازونو مې ایمان ساتلی دی. مننه د الله مې ګناهګور مه کوې زړه نه یم کمزوری، د ښکلیو په نازونو مې ایمان ساتلی دی. دا ساز دې مړه بند که په والله چې راورېږم، په سترګو کې مې بل قسم باران ساتلی دی. دا ساز دې مړه بند که په والله چې راورېږم، په سترګو کې مې بل قسم باران ساتلی دی. ساګر صاحب شعر دی پکې چې نه زه مسلمان یم غیر مسلمه خو څه نه یم، یقین مې په حادثه او په قرآن ساتلی دی. نه زه مسلمان یم غیر مسلمه خو څه نه یم، یقین مې په حادثه او په قرآن ساتلی دی. د زړه په نن بیا مې د زړګي په سر د درد تڼاکې وشوې، نن بیا مې د زړګي په سر د درد تڼاکې وشوې، او پر هر کې مې درد ولې دوکان ساتلی دی. و په ژوند کې مې په ډاکه خوله خندلي چېرته نه دي، په ژوند کې مې په ډاکه خوله خندلي چېرته نه دي، بس هر وخت مې په اوښکو لوند ګرېوان ساتلی دی. و آخري شعر یې دی چې امان خو د مجنون غوندې شور نه لرې تښتي، امان خو د مجنون غوندې شور نه لرې تښتي، امان خو مې په دښه او بیابان ساتلی دی. ډېره مننه.